زه یوه ورځ د خپل کاله نه بهر ووتمه چېرته کې تلو د یو ملګري انتظار مې کوو. کله کوڅې ته راتلم، کله به سړک ته تلمه، ځکه چې وخت د انتظار په یو ځای نه تېرېږي. چې 2-4 ځله مې دا چکرې ووهلې، په دې هم ستړی شوم، په غاړه د سړک ودرېدم. هغه چې ما د کوم ملګري انتظار کولو هغه رانغی، خو به بلې قصه واورېدمه. ما انتظار کولو لاره مې د هغه څارله چې یوه پیغله مې په خوا کې تېرېدله تلله، چې رانږدې شولو نو لږه خپه نیولې شوله، مخ یې پټ کړی په پوړوني و، ما نه پېژنده. ما ته یې وویل یو خبره ضروري ګڼم، خو کلی دی، لاره د ستا خوا کې ودرېدلی نه شم. خبره څه ده؟ دا چې ستا د بچ کولو سوال دی، د هدیرې زیارت ته راشه نو خبره به دې کړم. نه مې هغه پېژنده، نه مې یې اواز وپېژند. زه یې حیران کړم چې دا څوک دی او دا څه وایي. اواز مې هم ورله ور نه کړلو په دغه وجه. ما ویل لار د هسې نه چېرته څوک شک ونه کړي. هغه شوه تېره، زه په خپل ځای ولاړ پاتې شوم، خو سوچ او نظر مې دواړه یو شو د هغې په لوري. چې لږه لاړو نو ما هم ورپسې پل واخیسته، ځکه چې زه یې څه شکي او څه وهمي غوندې کړم. د خلکو سترګې مې هم ځان پسې کږې نه غوښتې. ورپسې وروسته ډېر په فاصله کې تلمه، د کلي لارې په سفر کې شاته پاتې شولې. زه ورپسې د هدیرې زیارت ته ورسېدم. هلته یې ما سره خبرې په پټ مخ کولې. ما ورته وویل مخ کاره که چې دې وپېژنم. پلو یې لرې کړو د مخ نه، او مسکۍ غوندې شوه. ما ته یې ویې په ښکاره مخ مې هم ته نه پېژنې. دغلته نوره هم سیوا شوله زما حیراني، ځکه چې ما په ښکاره مخ هم دا ونه پېژنده. ما ورته وویل ته د چا د ژوند خبره کوې؟ هغه به زه نه یم، ته به خطا کېږې. ګورئ، ما ته یې نوم واغسته، ویلې ته پلانی یې که نه؟ ما ویل او نو وی نه زه خطا نه یم. پرس یې کولاو کړو، یو تعویز یې ترېنه ماله راکو. ما ته یې وویل چې تا په خپل مټ کلک وتړه، ځکه چې ستا ژوند ته راپېښه د مرګي خطره ده. کیدی شي ته په دې تعویز د دې خطرې نه بچ شې. ما ورته وی زما د مرګ او ژوند مالک بره دی، ژوند هم هغه را کړی، مرګ به هم هغه را کوي. ما ورته وی تعویز دې اخلمه، خو شرط په دا وي ما ته د زړه خبره وکړه، ستا په زړه کې څه دي؟ هغه کوم راز دی چې د دې تعویز نه شاته پټ دی چې زه ترې نه یم خبر؟ ته ترې آخر څنګه خبرې؟ ما ته یې وویل بس نورې قیسې مه لټوه، زه ستا خیرخواه یم او تاله ستا ژوندون بچ کوم. زما د ډېرو منتونو او زارونو وروستو ډېره مجبوره شوه. ویل یې ښه نو غوږ شه راته، او د خبرې سر یې دا و ته سپوږمۍ پېژنې؟ زما د ډېرو منتونو او زارونو وروستو ډېره مجبوره شوه. ویل یې ښه نو غوږ شه راته، او د خبرې سر یې دا و ته سپوږمۍ پېژنې؟ دغه خبره څه وه، زه یې په سور اور ورګډ کړم. زما زخمونو کې هغه څړکې ویښې کړلې، د کومو څړکو په زبېرګو کې چې سپوږمۍ وده وه. ما ویل پېژنم، خو ته څنګه سپوږمۍ پېژنې؟ او که یې پېژنو ستا ورسره څه رشته ده؟ ویلې ما ورسره ډېر متلوبې کړي. موږ د ځوانۍ انګڼ کې دواړو یو ځای پل ایښی دی. زه او سپوږمۍ د یو بل کلکې او خوږې ملګرې، د وړوکوالي نه تر اوسه خفه شوي نه یو. نه هغه ما نه د خپل ژوند یوه قیصه پټوي، نه زه هغې نه د خپل ژوند راز پټولی شم. ما ویل ښه نو ما خبر که چې سپوږمۍ څنګه ده؟ چېرته کې تا سره زما ذکر کوي او که نه؟ لکه چې ما نه څنګه خپل ځان او جهان دواړه هیر دي، زما په شان ما پسې اوښکې تویوي او که نه؟ زموږ په منځ کې خو بېلتون داسې دیوال وهلې، بلا مو دې شوي چې بیا مو یو بل ونه لیدل. دغه خبره مې د ذهن نه بیخي ووته چې ګنې ما ته دغې پیغلې څه قیصه کوله. هغه په سوچ وښه وه، هیره د هغې نه وه. هغه خبره یې د هغه ځای نه بیا شروع کړه. ویلې ماله دا تعویز د سپوږمۍ مور را کړی، دا یې په تا کړی دی، بل یې په سپوږمۍ کړی دی، چې ستاسو دواړو د یو بل نه بیخي زړونه تور شي. او دې نه پسې دا ویل د هغې وجه دا ده چې د سپوږمۍ غوښتو له ډېر خلک جرګې را لیږي، خو سپوږمۍ نه مني. هغې بیخي انکار کړی دی. په تا ولاړه د دښمنه ده، د کور د خلکو د بدنصیبې سپوږمۍ عمر په لمبو تېرېږي. مور پرې مینه ده او نور ټول د مرګه تېر دي. په سوال زارو او منتونو یې ورته ډېر وویل. د زلمو وروڼو او د پلار د شملې خیال وساته، لورې زما او ستا خبرې ته څوک غوږ نه نیسي. مونږ تورسرې خدمتګار یو، هیڅ وس نه لرو.
لورې که غواړې چې په خول کې د حیا پاتې شي په پټو سترګو هر یو جبر ته رحمت ووایه، هر یو ستم په خندا وزغمه، انکار مه کوه د بل نه هغه ته حق وایه، بله لار دې نشته. که بغاوت کوې نو مرګ دې په نصیب لیکلی، او مرګ هم داسې چې بیخي د بدنامۍ مرګ دی، خو دا خبرې د سپوږمۍ په زړه کې لار نه کوي، هغه په هېڅ ډول د بل رشتې ته غاړه نه ږدي. ما هم د خپلې ملګرتیا حق ښه پوره ادا کو، ما هم پرې خپله غاړه خلاصه کړه، ویل مې ورته ستا د کور خلک هم د سره ستا مرضي نه مني، تا هم پښتو راټینګه کړې د خپل ضد نه پرېږدې، نو دا به څه کېږي؟ د دې خبرې حل به څه وي؟ پیغلې بېوسه وې، بس خپله مجبوري ومنه. سپوږمۍ ویل دوی په دولت او په محل پسې ځي، د دوی په سترګو د غرض او د لالچ پټې دي. دوی په خپل سوچ کې ماله داسې یو ملګری ګوري چې د دولت او د جایداد او د محل مالک وي. محل به څه کړمه چې زه پکې بېکوره یمه، دولت به څه کړمه چې زه پرې سکون وبیلمه. که دوی زما رشته زما په مرضي ونه کړله، که دوی زما پر هر زړګي ته ونه کتل، ما ته وویې ته به ووینې معلومه به شي. زه به په هغه ورځ د خپل ژوندون نه لاس وینځمه، او دا یې هم وي چې مرګ به مې په دې وژوي. که زه د بل ډولۍ ته وختم هغه به مړ وي، که زه د بل ډولۍ ته وختم هغه به مړ وي، که زه د بل ډولۍ ته وختم هغه به مړ وي. زمونږ چینل نوی ویډیوګانو دپاره سبسکرایب کړئ او د ګنټۍ نشان ضرور دباو کړئ چې زمونږ د ارمان ټي وي نوی ویډیوګانې تاسو ته